اور لدی میں اس کے اصلاح کا ہے فین اہداہما علی الاخری کہ یو بغاوت کی ببل بانی تاسو قطائی چا بغاوت کی چراجی شا مرد اللہ تا دا بغیان دا پارا سزا دادا چی جہاد بکئی چراجی شی دغا فرقہ باغیہ امرد اللہ تا فین فعت کا راجی شی فاصلحو تاسو اصلاح کا بینہما مامین دی کی بالعدل پعدد سرا واقسطو او عدلو کا ان لا يحب المقسطین اللہ کو خی عدل کون مومن اخوتن دا ترغیب دے اصلاح تا مومنان رول دی باہمی دینن فاجو بین اخویکم تاکم آبین رو کے اصلاحی جرگہ جوڑا کے اصلاحی کمیٹی جوڑا کے واتقوا اللہ اللہ نو یری گئے لعلکم ترحمون جدب پتا سرحم دا دویم رکو شروع کیگی دا سورہ حجرات مخ کی بیان دا بعض آداب دا نبی علیہ السلام سرا دلتا بیان دا آداب دا پمابین خپل کی کور کے بون نوبل تبدلم ناخلے کیا پہ خپکی سبب دا خفکان ناغلی دا دیرو کو خلاصہ لابد فی المعاشرة من طریق لا یفضی الى فساد التعلقات فمعاشرہ کی بلابد دا سی طریقینا کہ دا مفضی فساد تعلقات تنگر دی اور بیان دا بعد آداب دا پمابین خپل کے اور بیان دا حسن معاشرت یو بل سر معاشرہ جن بخصات ہے تعاشرو کالاخوان تعاملو کالاجانب جن درون غلطی روائے او معاملہ دا پردو غلہ روری خوری بکو حساب کتاب ترمانس حساب بسئی کوئے والاجتناب عن التجسس والوهم والغیبت بل ځان ساتل دي د تجسس نه د غوښارن نه او د وهم نه او د غیبت نه مفتبع النسب بل ځان سے دین چې فخر کی په نسب باندې لأن النسب للتعارف لا للفخر انساب د تعارف د پاره دي دا د فخر د پاره نه دي بل ترغیب د جهاد تا بالمال او بالنفس بل د خپل اسلام بعدنه په نبی سامنے کی کہ ما اسلام رو میں اسلام رو ما داو کما داو او بیان د حاتی د علم د باری تعالی له او ترہیب د اتباع د وهمنا او مندا د غیبت نو مخکرال یا الذين عامل سر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم بنو تم یو فد راغلی او مالدارو دا فقراء دي لکای سره ټوقو کلا نو الله دا حکم نازل ک اے مومنانو ټوخی نه کی یو قوم په بل قوم پوره اسان یکونو خیرا منهم قریب د کیوی دا قوم مسخور منهم غرض ساخرین پنیز دا الله ولا انسان من نسائن نبا توقی کی زنانہ پا زنانو پورے التا قومن نکرا و بیان نکرانو ساخر جدا شو مسخور جدا شو دلتا نسان نکرا بیان نکرا ساخرات زنجو مسخورات جدا شو قریب دا چدا مسخورات غوری دا ساخراتونا خیرا منہن دنوچ دا قوم اطلاق پر رجالو کی گی او دا نساء پا قوم کی ندی صاحب دا پہ قرر نشوا او بل دشار قولم دکنا وما ادری ولست اخال ادری اقوم آل حسن ام نساؤ زن پویگو قیچ دا پویشما چا آل دا حسن قوم دے او کدا نساء دی التوم دا قوم دا نساء مقابلہ رالا دا قوم اطلاق پر رجالو بانی کی ولا تلبزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب ما ابجن کوي نفسونه خپل یعنی بعض لرا او تاسو تنابز یو بل توشتل مکوي پالقاب سی او سرا چړې مخ يهودي مسلمان یا يهودي چړې مخ جوارګر او جوارګر هغه بیا توبه استدا دا القاب سی اب نه یاد وای کنه
ناکار نمونه بیس الاسم الفسوق بد نم فسق پست ایمان نه کی ایمان نه پد یهودی ورته وای نصرانی ورته وای الله نے توبه کړي غل ورته وای من لم تب فاولئک هم الظالمون څوک توبونه باسي دا ظالمان دي بیا دا نبی سامجات کې دا طریقه وا چې بغریبو کسان ته مرګره کده وساتو خدمت کی خوراک بتا سره کوي سلمان سے چا سره مرګره کړو هغه خوراک سے انتظام شوه نو نبی سام ته ولي غالتوم سنو بل خالتوم نو دی په دبد ګماني وکړه چې کنه ته تل نه اسوای الله دې متعال حکم نازل کړ اے مومنانو ځانو ساته د ډیر د ګمان نه ان بعد الظن اسم بعضی ګمان ګناه دی بیزای ګمان نه مکوئ ولا تجسسوا تجسس مکوئ غوښاره نه مکوئ ولا تبعدكم بعضا غیبت دی بعض تاسو بعضو ايحب احدكم وهو تنسات ان ياكل لحم اخيه ميتا اخري غوخه ضرور خپل په دا حال کې چې ضروري مړی پک تاسو دا بدګای د دې مثال د وخو خړلو دی واتقوا الله الله نو یریږي ان الله تواب رحیم الله ډیر قم توبه دی او رحم کوونکی دی بلال سے بول کے بانگ ویل چا بانگ پورے ٹوکو بلال سے پوری آخو درنگا تورو حبشی غلامو یا ایوہ الناسو اے خلقو انا خلقناکم من ذکر و انسا ما پیدا کی دیو نانے و زنانا حضرت آدم حتی ہوا نسب دا ٹولو پیو خط کی انا میت تمثال اخفاؤ ابوہم آدم والام حواؤ خلق رشیب اعتبار یو شان دے نکاح آدم سامنے اونیا حتی ہوا دا فَإِن يَكُن لَهُمُ من اصله شرف فَأَنُ يُفَتِّنُ وَالْمَاءُ کپ اصل باندې فخر کوي نو خو خټو بدی اول کې الله د ادم سام د خټو زبونه پیدا کړل لا فل الا للعلم انهم على الهدى لمن استهدى الله نه د علم د خوندان د پاره دی په هدایت خلقو د پاره راهنمایان دي فقم بعلم ولا تبغي به بدلا الناس موتال الاحياء علم په پاسه عوض په ملټوا تا خلق مثال د مړو د علم جمدی دي نو دا معلومه شولا چې نسب د ټولو یو دی دا خفیبی قبیلی سره ګرځولې دي ما ګرځي تاسو شعبې او قبیله او عماری او خاندانونه لتعارفوا چې تا دوبل تعارف وکړي دوبل شناخت وکړي دا د فخر د پانی ان اکرمکم عند الله اتقاکم دیر مکرم تاسو پنځ د الله اتقاس تاسو دي بندے عشق شدی ترک نسب کن جامی کان دریرا فلان ابن فلان چیزیں نیس عشق ماندہ چی نسب پریدا فلا فلان فلانی زیادہ اس حقیقت نے لے لیس الفتى من یقول کان ابی ان الفتى من یقولها انذا لانو پلار زمانی کدا سے ہو بل کمال کارکا تاکہ سے بے شک اللہ علیم او خبیر دے قالت الاعراب ويا عرب آمنا ایمان قل لم تب تعالی ایمان نہ درو پورا لیکن اسلمنا ظاہرین خیال مکے رتم ایمان نہ وت اعلان دے ملا تل ایمان فی قلوبکم نہ دے ایمان استاد بڑونو کے وان تو اللہ تعالی کہ اللہ رسول اللہ لا یلتکم من اعمالکم شیء نہ کمی دا اعمال تا نہ سچے ان اللہ غفور رحیم اللہ بخون کے رحم کو کے الذین آمنوا بالله ورسوله مومنان کامل کی ایمان پالا پر رسول اللہ اڑی ثم لم يرتابوا بیا شک نہ کی وجاهدوا باموالهم جہاد کی معلوم پر منصور بن فی سبیل اللہ ترغیب جہاد تھا اولئک الصادقون دا رشتینی پداوی د ایمان کی قل اتعلمون الله بدینکم اتاسو خبر کہ اللہ تو دین خپل خدای ته خپل صاحب دین معلوم دے سره کارا کوي والله علم علم فی السماوات والارض ازمانی سے پدمکو کی صدی اللہ بكل شيء علیم اللہ پارسوان عالم دے بعض کر یا سر آمنا اسلمنا حضور تو بیس بادنا کولا یمن علیکا ان اسلمو تا احسان بیانی کہ من اسلام راوڑے دے علم اسلامکم
لا تمن علی اسلامکم مزباد ما بان اسلام پل ولی امن علیک اناکم الایمان د خدای احسان بدانو غنه خدای پتا احسان بیانی د ایمان کو نور ته ونکو یو سړی چې بادشاہ په نوکرۍ کې والی دی بادشاہ باندې احسان باتی چې ما ستانو کریو کړه منت میں کہ خدمت سلطان ہمیں کنی منت شنا سزو کی بخدمت گداشت است دا بادشاہ میں نسانی جسانو کری کو ماں دا بادشاہ دان تینوں کرے کے واغ سے سا انتخابوں کو دبلے ہونے کو ان کنسانی کے تاثر اس سے نہیں ہے ان لعم السماوات والارض بامن توحید اللہ ذکر کی بے شک اللہ عالم دے پر مغیبات الاسمان زمکو بانی پھر ما یعملون ما تعمل بنا دے میں ما تعمل تا عمل کوئے فیجازی کم تعالی بداری مناسب اللہ جزا و سزا در کی دی توائی سورہ قاف سر کے ددی قاف کلمہ راغلی دا پنزوسم سورت پہ اعتباد جمع سلور دیرشم پہ اعتباد نزول سورہ مرسلات نہ دیر رستو نازل شوی ددی صورت ما قبل سرا داربت مناسبت تے آخر د صورت کے اللہ مضمون توحید ذکر کرو عدل کا بیان د دلائل توحید دی التعالی والبصیر مما تعملون فیجازیکم دلت دلائل د باس تھی اور جزا بپس باس نہ ملاوی گی ددی صورت موضوع اثبات المجازات اثبات مجازات درمنیرو کو خلاصہ ان تفکر المنکرون او الشاکون فی القرآن الکریم فلا ينبغي لهم شک فلا يبقى لهم شک کچر فکر کی منکرین او شادہ شک ان کی پا قرآن کریم کی ددی پیجاز کی فصاحت کی بلاغت کی دی لبا بیا شک پاتے نشی نہ پر رسالت کے نہ پر توحید کی اذ القرآن کلام معجز قرآن کلام معجز دے بے اعتبار اکثر صورتن بے اعتبار کوتا صورت سرا نفل قرآن فی الحقیقت معجزات کثیرت قرآن حقیقت کے دیر معجزی شلی ہر دریو آیاتوں پر مقدار باندھی قرآن پاک کی کم دنوں دا معجز دینو اور باعث پہ انکار بند رسالت دا حقیقت کے باعث سے پہ انکار دا مجازات باندھ کہ مجازات نہ منی نو رسالت تم نہ منی نو قیامت تم نہ منی بسم اللہ الرحمن الرحیم قاف والقرآن المجید قاف دا اللہ صفت تے چا قادر دے قدیر دے سو کی اشارت دے جبل قاف تا کوہ قاف کی یادیگی کوہ قاف غر دے او ماتا یو انجینئر سے بیلیو چزتلے ما کوہ قاف لی دلے دے او چماو قتل نو سما نقشہ دا قاف غنڈا دا دغا سے سارے غنڈے دا سے دے او پاس پہ دو غنڈائی دا دو غنڈے پشان دا ٹکو دی یہ چماو تا وکتو ما خورشتا دا قاف نقشہ دا کوہ قاف دے والقرآن المجید قسم دی پا قرآن مجید باندے ما آمن کفار مکہ جواب محذوف دے ایمان نرد راوڑے کفار دا مکی بل عجبو بلکہ دی تعجب کے انجاءہم منذر منہم رہتے اور ان کے ددید جنسنا فقال الکافرون وائی کافران ھذا شیء عجیب نام عجیب شے دے بندہ پیغمبر راگے بت خو خدای کے دے شی گٹھے لوٹا وہ بندہ پیغمبر نشی کے دے اذا متنا وکنا ترابا یا چ منگا خوری مڑشو اخوری شو نو ابو عشنا منگ با واپس کیگو ذالک رجع بعید دا دیر لری واپسینا قد علمنا ما تنقص الارض منهم عالمانو چ کم کڑی زمکی لدن کم اجزا وعندنا کتاب حفیظ ما سر کتاب دے محفوظ ساتل الہ محفوظ بل کذبوا بالحق
بل تکذیب کرے پا حق سر پشان دا نبی علیہ السلام کے دا قرآن کے لما جاہم ہر کل دی حق راغل دے فهم پی امر مریض دی پا امر مختلط کی دی متزلزل کی کلوی ساحر دے کلوی شاعر دے کلوی کاہن دے کلوی مجنون دے داغا مختلط قول دے افنی السماء فوقهم کیف بنیناها دلائل توحید ذکر کئی ایا دین گوری افاقی دلائل اسمان تا فوق الدین سنگ ما جوڑ کر دے اسمان درا وزیناها خیستکر میں پستورو سرا مالا من فروج دیدر شقوق نشتا یو بادی چے لگمدہ پی تیرشی چودونو کی مرمت تیجتی دا کمی زمانے اسمان دے پای کے شقوق نشتا دے فروج پکی نشتا دے والارض مددناها والقینا فیها رواسیا زمکہ ما خورا کری دا بیا موز میرا عملوہو دے مددنا الارض مددناها فعل مشتغل بضمیر دے والقینا فی رواسیا مقدد بار ریاسیات مضبوط غرونا محمد کافیہ من کل زوج بہیج مادی کے زرغن کرد دہر صفنا خیستا قسمہ قسم بوٹی دی گلان دی ونی دی میوی دی فصلون دی سبزی دی ترکاری دی تبصرتم و ذکرہ لکل عبد منیم دا پار دا تبصری اور دا پار دا پن دا ہر بندہ دا پار چراجی کی دن کے اللہ تا ونزلنا من السماء ماء نور در توحید ذکر کئی کہ آسمان نہ اوبو پشکل دباران مبارکن مبارک اوبو کثیر الخیر کثیر النفع دوبو ډیرا نفع دا ډیر خیر دی فانبتنا به جنات زرغنو من پدی اوبو سرا باغونا حب الحسید او دانی د زرع محسوده دا کروندیر او دلی شوی غلیپی کیږي والنخل او دار لما پیدا کړل قجورا باسقات چاتوال دی نخل مانا دی جن سره دی باسقات جمع رالا لها طلع دی دا پارا کٹائی دا ندید اگا چکم دے لان دی باندے توبرتو رزقا للعباد رزق دو بندگان دا پارا دا عربو مخی اکثر گزارا پاسودانو التمر والماء قجوری بو پمیاشتو بہو بل نشو این بھی بلتا میتا جم دے کون پا دی بو سرا اغزمک امرہ وہ چزمکی نباتات پکنی بیا جم دیشی کذالک الخروج دقس وتل دی دا قبروننا دام چکم دے علامہ دا باس الموت تا کذب قبل قوم نوح و اصحاب الرس تے تکذیب کر پخال دی قوم نوح علیہ السلام اور صاحبان دا رس کوئیو دا دین نبی سوک حنزلہ علیہ السلام وی سوک بلوئی اور سمودیانو وعاد و فرعون عادیانو فرعونیانو و اخوانو تن لوط علیہ السلام واصحاب دا بیشی چا قوم دا شعیب علیہ السلام و قوم الطباع او قوم دا طباع سوکے طباع بادشاہو قوم اسلام توبلو ای تکذیبو کنو حالات سنو کلن کذب الرسولہ طولو تکذیب دا پیغمبرانو کڑیو فحق وعید فاہلکناہم ما حلاکن ثابت سے وعید زمان اصل کی وعیدی دے افعینا بالخلق الاول ایا من استڑیو پڑو منی خلق بلکہ نہیں استڑی بل هم فی لبس من خلق جدید بلکہ دی پشک کی دی دا خلق جدید نا چی دوبارہ داگنے اللہ نشی پیدا کو لیا نہیں پیدا کی دا غلط خبر دا دومر کو شروع کی گی دا سورہ قاف نا مخ کی بیان توحید و باس بعد الموت دل تم توحید دے باس بعد الموت مخ کی تذکیر ما بعد الموت دل تم تذکیر دے بما بعد الموت دا دیرو کو خلاصہ الکفار ينکرون المجازات کفار کی دی انکار کی دی مجازات نا امجان تعالیٰ فی کل لمحت الاعداد للمجازات دا لا طرف نہ ہر لمحہ کی دی دا پاتے ارے مجازات تے ذکر دی اعمال لکھے لشی وتکون بین المضلین والضالین مخاصمۃ یوم القیامہ دا گمراہ کون کو گمراہ شو دا دی پمید کی بجگڑی پر دا قیامت پانی الا لا فائدہ فی تلک المخاصمہ دی کے فائدہ نشتری تذکیر بما بعد الموت تے اور رد قیامت یوم کشف الغطاء دا رد لرکی دو پردی دا و یوم حدت النظر اور رد تیزے دا نظر دا وقت کی ما بعد الموت اور تذکیر اغواقی پس دا مرگراتون کی بیان صفات و زمیموں دا پار دا منکرین و معاندینوں
چې مناعین للخیر دي او معتدین دي او مریبین دي. ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توصي به نفسه. ما په انسان عالم په هغه چې وسوسې کوي په دې سره نفس د انسان چې دته کوم وسوسې راځي. ونحن اقرب الیه من حبل الورید. او موږ ډېر نږدې درک د مراینا اضافت بیانی دی حبل سره چې ورید دی. انسان لپاره دو وریدان یو غاړې ته سټ باندې رګ او بل غاړې ته. اذ تلقى المتلقیان هغه وخت کې چې اغستل کی اغستون کی دو ملائکه موکلان د خي طرف نو د کین طرف د قعید ناستی. دا قعید کل منهما هر یو د دینا کنیا خجاء تسنیه دا دو دی ادا مفرد سے اے کل منهما یا منا قعید عن الیمین و قعید عن الشمال. د خي طرف د نیکو لیکون کې دا کړي طرف ته د بدو لیکون کو مان قول الا لديه رقیب عتید. تلفظ نه کوي دی قول مگر پنیز د دغه باندې د قعید باندې رقیب دی حافظ دی پنیز د انسان باندې او عتید حاضر د لیکيغه. وجا سکت الموت بالحق راغلی دی سکرات د مرګ په حق سره. زارګ ما كنت منه تهید انسان تا دین اعراض کو علی صاحب نے چاغو نی اکرو الحق حق میں بدی شي حق الله قرآن مر سختو توی چا دا خو ونفخ فی الصور په غیر بشپلای کې دا ماضی معنی مضارع سره دا ذالکم الوعید دا رد وعید دا ذات کل نفس سائق شهید. راتب کی ہر نفس دے سره بخپل شرون کی ملک یسوقها و شهید شاد کون کے اسدی آزاد دي اندامونه دي. ويقال تبویل شي لقد كنت في غفلة من هذا. تو په غفلت کې دې مذکور تا دا نه منو. فکشمنا ان کا تو آقا پراسمانستا پردیستا پردی د تعمید حق لري شوی. فبصرک اليوم حدید ستا نظر نن تیز دے نن هر سمانی د جنت دوزخ لیدل کی دوزخ نه جنت کی لیدل کی. وقال قرینه وای بقای چې ملک موکل دی هذا ما لدي عتید دا پندمان چې حاضر دی حاضر کړه مې دی. ویل بشیت القیا فی جهنم کل کفار عنید. وګورځوي په جهنم کې هر ناشکرا معاند د حق منع للخير من کون کې د خیر موت امتیاز کون کې مریب شک غرزون کې. دا القیا یا خمانا القی هغه نه مختصر دی یا سلی القینو نون بدل شپالیف سرا سو که خطاب ملکینو ترے دو ملائکو تا دے دو. قال قرن وی قرین دے چے شیطان دے ربنا ما طغیتہو رب ما دے نزے گمراہ کرے ولیکن کان فی دلال بعید دے پا گمراہ لری کو پخپلانو. دا دے دی خصومت چے قال لا تنلان دیا ما سر جگڑی مکوئی دا فیدہ نکی. وقد قدمت الیکم بالوعید ما توران نکو پا وعید سرا ما وعید در لے گئے لونو ما دا قول دیا نو قول پنیر زما باندې مان د ذلال من العبید او نه ان ظلم کار د پاره د بندګانو. یوم نقول لجهنم دا دریم رکو شروع کیږي د سورہ قاف نه مخک بیان د مجازاتو د مکافاتو دلته بیان د مجازات او د مکافات دي. مخک تذکیر بما بعد الموت دلتم تذکیر بما بعد الموت تے پس تمرنا. دا دیرو کو خلاصہ لابد لرفع عذاب اللہ تعالی من الادب والانابت الاللہ تعالی. لابدی دا پار دا پورتکول دا عذاب دا اللہ دا ادبنا دا انابتنا اللہ تا. فَإِلَّمْ يَرْعُوا عَنِ التَّكْذِيبِ کہ تکذیب امن نشو نو فلا تبالی بهم با پر عمل را. واجعل التعلق مع الله من المضبوط اثبته تعلق دو مضبوط نہ اثبت کا. واسقل عاتشین للحق بسق التربیت سیراب کا تگی دا حق پا سیرابیر تربیت سرا والتجمع مع الموت تذکیر دی مع تذکیر بایام اللہ
بیان د باز دلائل توحید دے اور تلقین د صبر دے پلار کے د مشکلاتوں و بیان الفرد للمنصبی للنبی علیہ السلام چاثر تذکیر دون الاجبار بل فائدہ پر نصیحت کی یکون للمجتہد والمقلد دا و مجتہد مقلد دور تب فائدہ ہی وان القلب قلب متفکر فی صنع قدرت اللہ کامل راغلی چې د خدای په صنع په قدرت کې د فکر کوي سوچ کوي سما هغه سما دی اجابت را قبول دا ظاهری سما دا سما نه ده ای کې فائدہ نشته کنه عمل پہ نه کوي یوم نقول جهنم اور یاد کو جهنم تا علم تلاتی ڈک شلے وتقول ویدا جهنم هل من مزید ایاز یاتشتے دی معنی مفسرین دو کئی یا خوال معنی سمیں گئے لا مزید فیا امتلاۃ ڈک شم یا معنی هل من مزید سے یاتشتے نور بغواڑی بیارادی قدمه یو خاص کیفیت تے دا جهنم به بل سره یو ځای شي نږدې بشي لکه شی چې راغون شي تنگ شي بیا به قط بس کافی دے امتلاۃ ډک شو والفت الجنة المتقین غیر بعید دی بل جنت متقین لپاره لری بنی خاری ورتا وقال ویلی هذا ما توعدون لكل اواب حفیظ دا غره چې تاسو ته وعده کولې ته هر رجاء الا الله لپاره او حفیظ چې ساتون کوي د حدود د الله حفیظ لحدوده من خرام بالغیب سو کی رحمان نہ غائبانہ وجا بقلب المنیب راتو کی بوڑ سرا دا چ منیب انابت بک اللہ تا وقال ویلشی ادخلوا بسلام داخل چ پر سلامتیا سر السلام علیکم ذالکم الخلود دارد ہمیش والی تا لهم ما یشاؤون فیها دے چ بدی کے ارادہ لري دی پدی جنت تے ولدینا مزید او ما سره مزید دے ا مزید احادی جوہر بڑا کار چی او انا من المزید زد مزید نے منو وکم اهلکنا قبلهم من قرن دیر هلاکی پخوال دینا د اهل قروننا هم اشد منهم بطشن سخت د دینا په گرف کې فنقبوا فی البلاد دی تفتیش کو پکلو کے بغیر دے دل یقالو تو هل من محیص زید خلاصی د مر نشته ان فی ذلک لذکر لمن کان قلب دې مې پند راچاله پړوي د اشاره چ مجتهد تا اول قسم یو غردی غوږ بل ته بل خبر اوري دا مقلد ته اشاره چ او شهید او د حاضر القلب ولقد خلقنا السماوات والارض وما بينهما في ایام پیدا کړی ما اسمانونو مکه سمان کائنات دی پشپ ګورځو کې وما مسنا من لغوب نه مار سړیوالی سو کبادی کی نسشی دې ما بر سړیوال نه راځي فاصبر على ما يقولون صبر کو پاغا چ دی سوئی وسبح بحمد ربک مطالبه د ثنا د رب سره قبل طلوع الشمس وقبل الغروب پخواد پر اوتو د ورنا پخواد خطو د ورنا سحر منسو او مازیګر منسو من الليل د شپینا فسبح تسبیح وایا او ادبار سجود رستو د سیدونا دا نوافل شو پس د فرایضنا ما خام ما سختان شو وسمع یوم ینادی المنادی وقت کې د چکل आवाज کی منادی او وورا اسرافیل علیہ السلام مکان قریب نا چې هغه صدا صخره بیت المقدس پارس ملا هغه اسمان ته نږدې ده یوم اسمعون نصیحتا پاره چې دی ووري هغه چغه بالحق په حق سره ذالک یوم الخروج دا رد وتودا د قبرنا انا نحن نموت من جم دی کول کوم رکول کو الله وای ولین المسیر ما ترى رجودا ګرځیدل دي یوم تشق ارض سراع چې سری چیز مکا لدین سرعن په جلته سرا فیخرجون مسرعين یو په جلته روزی را روان بئی ذالک حشر علینا یسیر دا حشر بنګبانی ډیر آسان دي ګرانواله پکې نشته دي ويقولون وای بدی وای ناور نحن علم ما يقولون من عالمان ادي سوي په من عالمان والله وي ما انت عليهم بجبار تبدي جبر کون کنه ته مذکر ته مبلغ فذکر بالقران من يخاف وعید فن کو هغه چاہتا یری کی دوائی فالحاملات وقرا فالجاریات یسرا فالمقسمات امرا
انما توعدون لصادق. دابل سورت شروع شو دیتا سورہ زاریات ہوئی. ذکر دے دی پہ ابتدا کے دا زاریات کلمہ ذکر دا نو ټول سورت انعامول شو پنوم دا سورہ زاریات سرا تسمیہ دا کل شو پہ اسم دا جز. دا سورت پہ اعتبار دا حلجمی سرا یو 500 سورت تے اور بے اعتبار نزول وش پیتم سورت. سورہ احقاف نہ دیر رستو نازل شوی دی اغش پک پیتم او داوش پیتم دے. دا دی سورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کی سورت کی بیان دا مجازاتو او دلتا ہم بیان دا مجازات تے. دان دا پا آخر دا سورت سابقہ کے ذکر دا وعیدو او دلتا ہم ذکر دا وعید دے تفصیلاً. دار لمخ کے اللہ تعالی وعد ذکر کرو پاغ سورت کی او دے کے اللہ تعالی بیان فرمائی دا وعد. دا ما قبل سراد دی ربط مناسبت کان فیما قبلو بیان المجازات واہنا ایزن کذالک و ایزن کان فی آخر السابقۃ ذکر الوعید وہاہنا ایزن کذالک بتفصیل الوعید و ایزن کان فیما قبلو بیان الوعد واہنا ایزن بیان الوعد. داخو د دې ما قبل سره ربط او مناسبت د صورت موضوع دادا المجازات یقینیت. مجازات چې دې دا یقیني دي. انما توعدون کم تاثر وعدہ کو لشی دا مجازات نو دا رشتینی وعدہ دا او دا دین کے دے جزا چکم دا دا خامخا واقع کے دن کے دا دے صورت موضوع دا. درومنیرو کو خلاصہ المجازات واقعۃ یقینیۃ. مجازات واقع دے او یقینی دے شک پہ کی نشتا. والتذکیر بما بعد الموت بالوعد والوعید. او تذکیر دے پما بعد الموت سرا پوعد او پوعید سرا. وبیان صفات المتقین. او بیان دا بعض صفاتو دا پرہیزگارانو دے. وبیان دلائل التوحید. او بیان دا دلائل التوحید دے. والترغیب الى قیام اللیل. او ترغیب دا قیام اللیل تا. وأن لفضيلة الأوقات دخل في إجابة الدعاء. اور دا فضیلت دا اوقات دا پارا دخل پہ اجابت دا دعا کی.
کمال فضیلت الامکنت دخل فی اجابت الدعاء لکسرن لا فضیلت امکنو لرا دخل دے پا اجابت دا دعاو کی دغرنگ لا فضیلت دا ازمنو لرا هم دخل دے پا اجابت چکم دے نو دا ادعیو کی دا دا دیرکو خلاصہ دا بسم اللہ الرحمن الرحیم والزاریات ذرون اللہ مخ کے سو جملے قسمیے ذکر کئی سلور جملے قسمیے ذکر کئی جواب قسم اڑان دے دے پدی سلور سجن بانے اللہ تعالی قسم ذکر کئی داد اللہ پاک دیل عظمت ورکولی خدای کمشیلا ورکی عظمت نو ورکی ولا ذکر دا دلائل دا قدرت دا اللہ تعالی دی نو ذکر اللہ دا مقسم بھی گرزی والزاریات ذرون قسم می دی پا بادونو الوزول کو بانے پا الوزولو سر زاریات صفت تے موصوف محذوف تے والریاح الزاریات قسم می دی پا بادونو چلوزون کی خور لرا تزر الترابا خور الوزی نور دا الوزول سجنو الوزی ذرون پا الوزولو سر فالحاملات وقرن قسم می دی پا صحب دا بیا صفت موصوف محذوفہ دے قسم می دی پا صحب حاملاتو پا غوریزو چوڑون کی وقرن ثقل لرا دا باران دا ڈکی درنی وریزی فالجاریات یسرن قسم می دی پا صفونو پا کشتو چی جاری پاسانے سا دا بیا صفت موصوف محذوفہ دے والصفن الجاریات فالمقسمات امرا قسم دی پا ملائکو چی اگر تقسیم کون کی دی دا پار دا امر زنی ملائک پس مقرر دی زنی پس مقرر دی پا قبض دا ارواحو پا حفاظت دا انسان لکن کی دنیکو دا بدو پا جہنم پا جنت پا باد پا باران پا جبالو دا مختلف کانو بانغی مقرر دی والملائکۃ المقسمات بیا صفت موصوف محذوفہ دی یادی سر سوک تقدیر دا صحب روباسی قسم می دی پاغا وریزو بانی کی مقسمات دی آیو خواب الخوالڑی شی چرتا بارانو شی چرتا اونی شی چرتا ڈیرو شی چرتا لگو شی یادی کے عبارت کے تقدیر دے ورب الزاریات قسم دی پرب د زاریاتو او پرب د حاملاتو او پرب د جاریاتو او پرب د مقسماتو دا ټول جملے قسمی شلی دا ورپسی جواب قسم دے انما توعدون لصادق بیشکا کہ اگر تاثر وعدہ کو لشی دا مجازات دا رشتی ندا مایا مصدریہ دے نمانا ان الوعد لصادق وعدہ رشتی ندا یا ما موصولہ دے عائد محذوف دے ان الذی توعدونه لصادق کم شے کہ تاثر داغی وعدہ کی گی دا رشتی ندا صدق چکم دے نا صفت تا پار دا کلام امراضی صفت دا پار دا متکلم امراضی دا متکلم صادق دے دا کلام صادق دے نو دا ما توعدون چی دا قیامت راتون کے دے دا جملہ چی دا رشتی نے دا واقع کی دن کے دا وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعِ دا ما توعدون بیان شو بیشک دین یعنی جزا دا واقع کی دن کے دا کما تدینو تو دان سنت جزا بلور کے تا تمام جزا در کریش
والسماء ذات الحبک، قسم دی پاسمان چی صاحب د طرق دے. حبک جمع دا حبیکتن دا، حبیکت چکم دے دا طریقے توی لار توی، دا طرق دی دا ملائکو دا پارا. انکم لفی قول مختلفین، بے شک تاسو پہ یو قوم مختلف کیے، پہ یو قول مختلف کیے. سوک شکیان دی، سوک منکران دی، یا سوک پیغمبر تا ساحر ہوئی، سوک تا شاعر ہوئی، سوک تا کاہن ہوئی، سوک تا مجنون ہوئی. یؤفک عنہ من افک، اڑول شی دا نبی علیہ السلام نا، یا دا قرآن نا، یا دا دین نا. من افک اغسو کی اغین وارو لشی. دغا خلق چکم دی دا دروغجن دی. قتل الخراسون، ہلاک دیوی کذابون دروغجن اٹکلیان. الذین هم فی غمرۃ ساہون، دا دیغا خرس دے. اگر خراسون کہ دی پخپل جہل کے ساہون غافل ہے، جہالت کے پراتے دی. یسألون ایان یوم الدین، سوال کی دی استہزاءً کہ کل بھی رز دا قیامت دا بکل راضی. یوم هم علی النار یفتنون، دا داغی جواب شو هغه رز دا چې دی په قربان عذابول شي، يعذبون، دی په قربان عذابول شي. ويقال لهم، ورتبویل شي، ذوقوا فتنتکم، اسک عذاب پل. هذا الذي كنتم به تستعجلون، دا آغا دے چی تاسو پا دیبانی تلوار کولے چی وی زرد راشی راغزا. دا خو بیان دا وعید شو، دا مجازات شو پا صورت دا وعید کی. اس وعد ذکر کی اور بعض صفات فاضلہ دا محسنین دا ذکر کی. ان المتقین فی جنات وعیون، بیشک پرہیزگاران دی با پا جنتونو پا باغونو کی او پا چینو کی بئی. آخذین ما آتاہم ربهم، اغسطن کی بئی اغنعم لرا چکم دی طرب ورکی. دا ماضی دا پا مانا دا مضارع سر دا آئندہ کی بے ورکی. داولی انہم کانو قبل ذالک محسنین، بیشک دیو پخوال دینا پا دنیا کے احسان کون کی. مومنانو، عابدانو، متقیانو، داد دید احسان بیان دے. کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون، او دیکھ کی دیر لگ با دشپینا او دکی دل، شب خیزو دشپی بے خوب کم کم. ذکر کم خوب، کم خوراک، کم خبری، داد تصوف اصول دی. تقلیل الکلام، تقلیل المنام، تقلیل الطعام، کم خوردن و کم گفتن و کم خفتن. اچھے خبری ام نکا نیروان رٹی چی روان شی بیاو دریگی نا، اور دا خوب ام سر نیشی دا خوب ہو جائی، دا خوراک ام سر نی بس وی سیر نشو دے. نو بس اندر ازدام خالی دار تا درو نور معرفت بینی. اندرون دا تام نا خالی لرا چی دیکھ نور دا معرفت ہوئی. اور دا مقام بسنگا حاصل کی تا کہ پوری ازدام تابینی چی دا خوراک نڈا کے ترس پیگ مو پوری کہ اگر امی کہنو پوٹی بکی رازی. دا مقام بتاتا ہوئی سنگا حاصل نہ حاصلی. وبالاسحار هم یستغفرون، اور پا وقت اسحارو کی دی طلب دا مغفرت. دا اسحارو تخصیص ہو کو
ذکر سحری وقت چې کم دی دا یو بابرکت وقت دی خلق د پراتی یو بعضی خلق پاسی شب خیز بھی دیو جن اللہ تعالی د استغفار ذکر سره تخصیص د اسحارو دین معلومه شولا چې شرافت زمانی لره دخل دی په اجابت د دعا کې څنګه چې شرافت مکانی لره دخل دی په اجابت د دعا کې نبی کریم علیہ السلام ته 40 سے براغلو او الحافظه می کمزور ده حضرت منذ خو خورته وی چې جمیش په تراش او زمارو یعقوب علیہ السلام هغه ته زامو یا استغفر لنا موږ له بخنه غواړه چې سوف استغفر لكم ربي درد بخنه در رب نه غواړم وې دای رستو کړي وا جمعیش پیتا او د اسحار وتا حسن بصری سے ذکا د دعا دی اجابت زینه چې ذکر کړی دي ناغه امکنه متبرکه ذکر کړی دعا قبلی کی مقام ابراہیم سرا دعا قبلی کی حجر اسود سرا دعا قبلی کی ملتزم سرا دعا قبلی کی پحتیم کے دعا قبلی میزاب الرحمت دلان دی دعا قبلی کی خانہ کعبہ کے دنہ دعا قبلی کی پمینا کے دعا قبلی کی پارفات کے دعا قبلی کی مزدلفہ کی او آخر کو توئی ان لم تجبد عند قبر یسن فی موضع یجاب تجاب چې د حضور د قبر په خوا کې قبولا یمن بکم دی قبلی دام دعا د قبلی دی وفي اموالهم حق للسائل والمحروم او په مالونو دي کې د دې محسنینو کې حق وي د پاره د سوال کوونکی که څوک ته سوال غواړي محروم نه پریدي او دارن محروم چا سوال نه کوي وفي الارض آیات للموقنین او پزمکه کې علامی دي د الله د قدرت د الله د وحدانیت د الله د وجود د پاره د یقین لرونکو عجائب المخلوقات دي دا په دې ځمکه کې قسمه قسم مخلوقات دي په زرګونو نه دریابی دي بری دي بحری دي فضایی دي چې داغه پوره شمیر چاته پوره معلوم نه دي خو د چا د پاره د یقین لرونکو د پاره وفي انفسکم افلا تبصرون په خپل ځانونو کې تاسو فکر نه کوئ سوچ نه کوئ فإن الإنسان عالم صغير وفيه نقشة العالم الكبير انسان عالم صغیر دے خود کے عالم کبیر نقشہ موجود ہے ولا تحسبن انك جرم صغير وفيك انت والعالم الاكبر دا گمان مکو چې ورکوټ عالمي ما ورکوټ جسای ما پتی تاکہ عالم کبیر منتوی دے لوی عالم در کے نغفت د اسمانونو د زمکو د غرونو د چینو د دریابونو د کویانو د دې ټولو نمونه در کې موجود وفي السماء رزقكم وما توعدون آسمان کی استاسو رزق دے چا باران دے کہ مسبب دے لدنا رزق کنی خود زمکی نٹو کی ایتاس روادہ کولیشی من الثواب والعقاب دی وجہ نے کہ انسان عالمی صغیر دے دا عالمی کبیر نقشہ پہ موجود دا ندے اللہ تعالیٰ دا دو عالم و منز کے ذکر کر وفی الارض آیات للموقنین وفی رزقکم وما توعدون او پا منز کے دے وفی انفسکم افلا تبصرون چې دا معلومه شي چې دکې هم د دې ځمکې نمونه پکې اومشته د اسمانونو نمونه پکې اومشته دا د عالم صغیر او د عالم کبیر نقشه چې کوم دا په دې کې موجود
فورب السماء والارض انه لحق مثل ما انکم تنطقون. قسم دی پرب د اسمان، قسم دی پرب د مزکا، بیشک دا ما توعدون حق دے. لکه تاسو چې خبرې کوئ په دې خپل خبره کې شک نه چې ستا د خولې نه راوځي، ستا د دماغ نه راوځي، ستا د ډډه نه راوځي، دقه چې دا ما توعدون حق دے. دا دویم رکوع شروع کیږي د سورہ زاریات نه. د دې رکوع ما قبل سره د ربط مناسبت ده مخکې بیان د مجازات او په آخرت کې او دلته مجازات دے په دنیا کې. کان فی ما قبل بیان المجازات فی الآخرة وها هنا بیان المجازات فی الدنیا. دوړه د جنس د مجازات شو. د دویم رکوع خلاصہ المجازات یقینیتن، مجازات چې کوم دی دا یقینی دی. وَإِذَنْ فِيهِ بَيَانُ آدَابِ الضِّيَافَةِ، بل پدی کی بیان د آداب د ضیافت. وَأَنَّهَا سُنَّةٌ إِبْرَاهِيمِيَّةٌ، دا ضیافت چې دی دا سنت ابراہیمی دی. وَأَنَّ الْخَوْفَ الطَّبِيعِيَّ لَا يُنَافِي النُّبُوَّةَ وَالْكَمَالَ، بل خوف طبعی چې کوم دی دا منافی نه د نبوت سره دی او نه د کمال سره دی. وَأَنَّ الضِّيَافَةَ تَكُونُ بِأَطْيَبِ مَا يَجِدُ الْمُضِيفُ، میلمستیا په اطیب داغی چې کوربک کور کې سمومي نو میلمله خشي راوړي. دا نه چې میلمله شورا راوړي تشاوي خورو یا پنجکر کې منجکر کې وړو خړلي اډو کې ولا رانه وړي، دا باندې کوي. ولا اسل عن الزيف، د میلمانه به تپوس نه کوي چې وخت د طعام نو تپوس ته مو کوه ډوډۍ ولا راوړه، او کله احتمالي چې راخوړلی به نو بیا ته وکړه تپوس. دلته فراغ الى اهلی دی غلی خفیه لاړی ته ذکر نکو، غلی لاړو فجاب للحنیز رتغه ولا راوړه. بل پدی کی تذکیر دی بایام الله، د لوط علیہ السلام د قوم واقع ذکر کړي، د فرعونانو واقع ذکر کړي، د عادیانو واقع ذکر کړي، د نوح علیہ السلام د قوم واقع ذکر کړي. وسبب كل ذلك فسقهم وانكارهم عن الانبياء عليهم السلام، د دې ټول سبب چې کومو فسق د دیو انکار د انبیاء علیهم السلام نه. انهم كانوا قوما فاسقين، دا یو فاسق قوم نو. د دیرو کو خلاصہ المجازات یقینیت، مجازات یقینی دے. وَإِذَنْ فِي بَيَانُ آدَابِ الضِّيَافَةِ، دی کے بیان دے آداب د میلمستیا. وَأَنَّهَا سُنَّةٌ إِبْرَاهِيمِيَّةٌ، دا ابراہیمی سنت تھی. وَأَنَّ الْخَوْفَ الطَّبِيعِيَّ لَا يُنَافِي الْكَمَالَ وَالنُّبُوَّةَ، خوف طبعی دا منافی د کمال او د نبوت سره نه دی. وَأَنَّ الضِّيَافَةَ تَكُونُ بِأَطْيَبِ مَا يَجِدُ الْمُضِيفُ، ضیافت په بهترین دا غي چې میلمه دا قربه کول کې سمونی. ولا ثاني الضيف اذا كان وقت الطعام، دې به تپوس نه کی چې کله وخت طعامي کما قال تعالی فراغ الاهلی فجاب عل حنیز. والتذکیر بایام الله، تذکیر دی بایام الله بذکر وات قوم هود لوط علیہ السلام وهلاکهم، واقع قوم فرعون وهلاكهم، ذكر واقع عاد وهلاكهم، قصة قوم نوح عليه السلام وهلاكهم. وسبب كل ذلك فسقهم وانكارهم عن الانبياء، د ټول سبب د دې فسق او انکار د انبیاء علیهم السلام نه. ذکر الله انهم كانوا قوما فاسقين، د یو فاسق قوم. هل اتاك آیات تراغل حدیث ضیف ابراہیم المکرمین،
حدیث د میلمنو د ابراهیم علیہ السلام داس میلمان چې مکرمین او معززو ملائکه خود مکرمین دلته زه په معنا د اضیاف سره دي ځکه مکرمین دا جمع رااله اذ دخلوا علیه دا حدیث غ بیان دی خبره کومه ده چې کوم وخت دی داخل شو په دبانی فقالوا سلاما سلمنا سلاما دی جمله فعلیه راوړه قال سلام علیکم سلام من قبلی علیکم د دین بهترین جواب ورکړ د دا جمله اسمیه شو دلالت په دوام او په ثبات باندې کوي انتم قوم منکرون یا دیتا وی یا ځان سره ډکی وی هم قوم منکرون دا خو ناشنا قوم د نه پیژنم بیا ملمان دی فراغ الى اهله فجاء بعيل سمين لاړ خفیتن غل پاسې ده او راتلو کل په یو سخی سره چې غسربو چترازی بعيل حنیز مو سمین مو د سخی غوخه کچا غوخه د پخې په نسبت خګنل شي بیا چې روته د پخې په نسبت خګنل شي د اصطلاح ورته تیکې ویل شي فقربه الیهم نزدیک دغه عجل دغه غوخه د سخی دوی ته دیو تلاس کینو ملائک دي قال الا تاکلون یا تاسو خوراک نه کوئ فاوجس منهم خیفه د سریاره پیدا شو چې څوک د چا خوراک نه کوي داغه د ضرر در په ویزه کا او یره نمک نخرو ضرورت رسو د معلوم کله دوی نه یرا ای په پوښو قالوا لا تخف د علم نو چې دا ملائک دی الله ول علم لا نو ور کړي او ته مې یریګا من ملائکو خوش خبره د پار راغلیو او بل مقصد د پار راغلیو وبشروه بغلام علیم خوش خبری ورکدتا په یو فرزن ارجمن سره چې اسحاق علیه السلام فاقبلت امراته فی سرتن مقبل ش اهلیت د فی سرتن فی سیاحتن یو आवाज یو کچغه غونلو تعجب وک فسکت وجهها وی وه مخبل دا مخوال کله د مصیبت په وخت کې کیږي لیس منا من سک الخدود وشق الجوب ودع بدعوى الجاهلیت زما ته اوسوم نه چې مخته کوي گریوان سری کوي جالب دعاګانې ځان ته کوي کله سک د وجه د تعجب په مقام کې کیږي نارینه چې متعجب شنو تندی باندې لاس کیږي زنانو کې دا عادت ته چاغي داسي کی سوچ کم دینو داسي کی دام د تعجب یو نه خدا نو دا تعجبن مخوال چې کم دی دغه بد ندی او چې د مصیبت پوجا مختکین او خود ناروا دي وقالت دی اول انا عجوز عقیم ز عجوز ما بډای ما په زمانه د عقم کې دا مقوله جمله نو خبر د مبتدا محذوف ده انا عجوز عقیم لکه د عمر یو کم سل کالو مثلا او د ابراهیم علیہ السلام عمر چې کم دی غسل کالو بهر صورت زمانہ د یاسوا دا چې زمانہ کې کومي هغه نطفه کې جراثیم چې کم دی هغه ختم شوی قالوا كذلك اول دی امرم دقرنګ دی دغه سبکیږي قال ربك ویلی دی ربستا انه هو العلیم الحکیم بیشکا دا اللہ حکیم دے او علیم دے اس خو اطمینان راغے خن بشارت تا پارخو یو کافیو دا خلص دولس ملائکی وی قال فما خطبكم ایها المرسلون
ویل ابراہیم علیہ السلام پس د اطمینان نا صد شانستا اے لګلو شو قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین بیشک من قوم مجرم تا صد پار لنرسل علیہم حجارتا من طین چه اولیگو من پا دی باندی کانی دا خطنا دا کتکانی کی ورتوی سجیل سجیل معرب دا سنگگل دی سنگگل مانا خطا کانی دا خطی دے پوس غنلی دا بازی خلق عادتی دا کتکانی خوری خرپی ہے دا پکانو کے پوس کانے دی مسومتن نشاندار بئی نم د من یرما به بپی عند ربک پنیز د رب ستابانی للمسرفین د مسرفینو د پاره د دې کله خولټه شوی نو کانی بیا څنګه تینوم پی دا چې کوم اسفارو کې او سفرونو کې هغه باندې هم کانی رالل عند ربک پنیز للمسرفین د پات تجاوز کوونکو د حد فاخرجنا من كان فيها من المؤمنين استلما سوک چ پدی کلی کو د مؤمنانو نا نو ته حکم وشو چې زاخ پل اهل بوزا فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين نو منتلم الله وی پدغه کلو کې غیر دیو کور د مسلمانانو نا یو د لوط علیہ السلام کورو وترکنا فیها آیتا للذین یخافون العذاب العلیم پر خود من په دغه قراو کې د لوط علیہ السلام یو علامه یو نشانی داغه چې کېږي د عذاب علیم نه د دې پاره او نه خشو د عبرت بل واقع ذکر کړي وجعلنا آیتا فی موسی غزو ما یو علامه په موسی علیہ السلام کې اذ ارسلنا الى فرعون بسلطان مبین اغه وخت اولیګما فرعون تا په یو حجت ظاهر سره چا معجزات ددو په غلبی ظاهر سره فتولى بركنه د اوګرځي د خپل لخر سره وقال ساحر او مجنون ادعا جادوگر دی یا لیونه دی فاخذناه وجنوده انیو مادل لخکر دلرا فنبذناهم فی الیم امی غردول پا دریاب کی ڈوب شو وہ ملیم دیراتون کے پاشی سرا چی دبان ملامتیا کولیشی چا مخالفت دا پیغمبر علیہ السلام دا طول اجمالی وقت ای اللہ ذکر کئی وفی عاد گردولی ما پا قومعات چو علامہ آیتن اذ ارسلنا علیہم ریح العقیم دیو چی عاد نم دا قبیلے دے علیہم جمع روڑا اولی گما پا دیبان ریح عقیم اغشن باد کہ فائدہ نو بلکہ نقصان ہو عام تو چری مفرد ذکر شی ند عذاب بات مرادی ما تدر من شیء نپر خود دیری حقیم یو شیء اتتلی چه دا با پیراغ الا جلو کرمیم دا بگر پشاند بوسیدہ لکه شیء چه بوسیدہ شیء ادوری دا بلوائی وفی سمودا گذول ما پا سمودیانو کی آیتن و علامہ اذ قیل لهم تمتعو دی توویلشو نفع حاصل کئے پس داغی عقر دا ناقینا چا ناقا دی پسپینو والا ونڈے کلا تقسیم کلا ویویشلا حتی ہین تر وقت مقرر چا دری رو دی یور مخون زیاد بلر سرب بلر طور پسالورم اب عذابی فعطو عن امر ربهم دی سرکشیو کا دا امر دربنا دا موجزی بحرمتیو کلا فالمسائقت تو انو دی لر عذاب ام ينظرون او دی قتل یو بلتی چا حلاکی دا فمستطاعو من قیام دی طاقت لر دو دریدو دا پاسی دو وما کانو منتصرین نو دی منتقمین انتقام غصون
وقوم نوح من قبل دار رگلو ما پا قوم نوح علیہ کا علامہ مخکل دینا دا یاد کا انہم کانوا قوما فاسقین دا طول فاسق قومو بیدینا دا دا فسق انجام شو دا دریم رکو شروع کی گی دا سورہ زاریاتنا دا دی رکو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے